أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دا روڈ ایکسیڈنٹ خاص کر موٹر سائیکل باندې دا ډېر زیات شو او بار بار چیرې کې لکه موږ سورا دلته کې میسیجونه ورکړو که موږ د هوایي فیرنګ سره ورکول کاغه موږ چیرې لکه چې ته ملزمان نیسو موږ ورسره دا خبره کوو چې را د موټر سائیکل باندې دا ون ویلینګ چیرې لکه دا خشې نه دی واغی باوجود هم چیرې لکه چې موږ د میاشتې کې وکتل نو ډېر زیات شو معصومان پکې ډېر زیات زخمیان شو څوک پکې معذوره شو څوک پکې د دنیا نه لاړل د ګل ګل په شان کې دی بچي پکې د خلکو لاړل خو زه که دا وایم چې یاره دا د خپل لاسه لکه دا خو ستا د خپله لاسه کار دی چې یاره ستا کره کور کې چېرې موټر سایکل ولاړ دی او هغه چېرې لکه هغه جوړ دی تر چې هغې باندې ون ویلنګ کېږي یا ته به بچي واچ نه ساتې نو الله تعالی دې موږ ټول د بچو د غم وساتي دا ډېرې ګرانې خبرې دي خو دا بار بار چې موږ وایو چې ون ویلنګ نه فرض وکړي نو هم دا خبرې چې لکه پکې جانی نقصان ونه شي یا مالي نقصان ونه شي یا چیرې لکه دې پکې بدني نقصان ونه شي یا خپا خدای مکا ځوان ځان مې سړی یا خپا کټ شي یا لاس کټ شي پیسې پیر دنیا لګي تکلیفونه مې نو بیا دا یو میسج د خپل پیارو سے پذریعہ باندھی ٹول تا چرے لکا چ سورا زمنگا دا ویڈیو گوری ٹول مرگرو تدا خواس کو چر ون ویلنگ نہ چرے دا فریزو کی زکا زیادہ تر نن سبا الکان دا دا گوری نو بچے تاس تم دا نصیحت کو چیرا دا شے خشے نہ دے آغا شے نہ دے پکار چی ستے ولاڑے گی نا زما پہ خیال خو چو سڑے و مقام تزی نہ گھنٹہ څوک لیټ نه ځي خو یا پنځه منټه یا لس منټه به چیرې تقریبا د هغې پره کړي د کچرې ته په هغې پنځه لس منټه لیټ لاړې نو په خیر به لاړ شي بل دا یو خبره کوم چې رانګ سایډ زیاتره لکان پکې رانګ سایډ د ډرایونګ د اصولو نه خبر نه وي په رانګ سایډ باندې را خلاصي چې غرب شي سلی را وشتي یا څه ته غورځېدلې د ډرایونګ اصول هم بچېز دکا هر سړي له پکار داري چې د ډرایونګ اصول ولې نه ورځي اگر الاول هغې ته کینیم نه کا دا گاڑی دے کار موٹر سائیکل دے ڈرائیونگ اصول باندې بزان پوه کہ جرا زب پکما طریقہ ور ٹیک کوم زب سنگ زما دا اکثر دی کہ دانش تب سر سڑے جری خار نا پرسان دے چ چت ڈبی اتلا دبی ما په خیال په موټر وی باندې کسو کروانی نو خو وی جس نه چتا یا کیمرا نی لگی دے کیمرا میون وی دغه دے پاره خو تکڑے نو دا مہربانی په کار دا کہ د پټی د ڈرائیونگ په اصول باندې ځان پوه کہ چ ڈرائیونگ کوي نو په خپل چری لکه په خپل لاس باندې ځا په کلاره باندې لاړ شه نو مور پلار ته دا نصیحت دی چې لکه بل موټر سائیکل چیرې له دی کاغذ په 2000 یا په 3000 جوړیږي نو چې ته په لاکھ په یو نیم لاکھ موټر سائیکل لې نو کاغذ ولا کم از کم جوړ کړه دا به نه چې پولیس تیر وخت ودرئ او ته کونسلر صاحب او ناظم صاحب او ممبر صاحب پسې منډه وای چې راشه زمانه موټر سائیکل نیولې دی نو کم از کم ته دور وګوره چې ته یو سړی ته وایې هلته کې ځې نو دا هغې دا تکلیف وکړه کنه چې په یو نیم لاکھ او په شل زره په یو لاکھ شل زره موټر سائیکل لري په 2000 په 3000 ولې کاغذ جوړ کا بل دا وکوي بم په دې باندې کبي شي ځکه چې اکثر د موټر سائیکل نمبر نه زیات تر دا په وکو کې استعمالي کې ندار ته وایو په میسج سره چې بالکل رورا د بلا نمبر موټر سائیکل زمونږ ډي پي او سه د ټول افسرانو جره په حکم باندې کریک ډاون شروع دی چې موټر سائیکل چې کمی بلا نمبر وي هغه به چیرې لکه موږ یار اس قسمه نه پرېږدو ایکسایز بول را غواړو نو بیا برته تکلیف وي نو دا مهرباني دا وکړئ چې تاسو موټر سائیکل لپاره چیرې باقاعده کاغذ او باقاعده چیرې هغې ته نمبر پلیټ چیرې د غل او د ساس پکې پته لګي اکثر وکو چې کیږي نو وکو وشي او سړی ښه بندېدار په مخه باندې تختي ولې چې هغې څوک نمبر نوټ نه کوي که چېرې وکو کېدی او موټر سائیکل نمبر وي نه بیا بچا وکویم نه کولی بل دویم خبره د موبایل باره کې خبره کوم چې د بچو ته دا بار بار چغې وچره د دې نه لږ پرهیز وکړي اکثر د شپې لګیا یا پکې فیسبوک کوي یا پکې نیټ کوي سار دی نه مانځله پاسي نه دې مونځ لځي او نه دې اودس پر نه پوهېږي بس سمجھدار دغه ټوله شپه چیرې لاهو لابو کې سارا پورې چیرې مانځه او د اوداسه ټایم راشي پاکه ټایم دار الله په فضل باندې ودی نو مهرباني دا وکړي چې دې کې ګیمونه یا دې کې چیرې دا دا د دینه لک پرهیز وکي زکه چې دا مې په خپل ناراضي چې بای دا نت راړې په دې کې جری لګه ارنګا کسی کا تاریخ مخه ناراضي
دا بتا کور چې دا کړین مهرباني وکړ دینه لګی اجتناب وکړ کور کې موبایل استعمالوي نه هغه ساده سیټ استعمال کړي د بچو نه دا لګلري وساته چې بلا ضرورت کې نه پدې کې ګوتی وال نه دی پکار هوایی فیرنگ لحاظ سره خدا موږ مخکې نه وایو چې دا یو لعنت دی پرسوده نظام دی پخوا به خلکو دا کولې اوس چېرې خلک مچۍ ور دی ښکلی خلک دی په هر څه باندې پوهېږي خلک ته پته ده چې دا ګولۍ به د چا سبب د مرګ ګرځي ځکه چې نن سبا ګرمي ده هر سړی نه اے سی سره ته سملاستی شي نه ایر کنډیشن ته سملاستی شي اکثر د ګرمۍ د لاسه هغه کمیس ومیستي بیا بنې نو بجلی هم نه پاس چې دی لکه ځان په کوټه باندې یا په غولي کې پروت وي پلان کې پروت وي او هغه هلته کې مچردانه یا دغه شان پروت وي دا ګولۍ په جمی کې راستې هم ډز ناکاره شي خو زه په جمی کې خو به دور وم چې سړی بدن نه و اوس خو بار ملاستي او دغه ګولۍ د چاره غم سبب به ګرځي ته خو خپله خوشحالي ماندې او دا به د چاره غم سبب ګرځي نو مهرباني دا وکړئ چېره د هوایي فایرنګ نه بالکل اجتناب وکړئ دا یو لعنت دی که څوک یې کوي نو تاسو ته دا موږ بار بار وایو چې زموږ نمبر د موبایل شته د پاس نمبر شته د ڈی پی او صاحب نمبر شته زموږ د آر پی او صاحب نمبر شته د ټولو نمبر شته په هغې میسج وکړئ چې په هغې باندې بل په دې بعضې وخته سیندونو کې خلک د دې ګرمۍ د لاسه په نیرونو کې په سیندونو کې دا کې ماشومان لامبي نو بهیي په دغه اوبه دا اوبه ښه شیم نه دی ګند دی په دې ستا ګرمي نه سړېږي خو خدای مکه دا ستا رغم سبب ونه ګرځي اکثر بیا چې دی دا ډبل ون ډبل ټو والا غریبانان ورپسې سره د ټولو مشرانو ګرځي په ورځ ورځو علاج نه معلومیږي نو مهرباني وکړئ کور کې ګلام مینه کور لامبه په پاک اوبو لامبه ځکه نن سبا تاسو ته پته ده په خوړ په نالو کې په دغه کې کمی اوبه وي اکثر دې ته راګندونه د چپړه د دې اوبه راته رابهیږي دا ښه شی نه دی او موټر سایکل چې څوک د نمبر موټر سایکل استعمالوي په ډرایوینګ په اصولو پوهېږي نو هغه ډرایوینګ اصولو کې هیلمټ هم ورسره دی که خدای مه کړه ته چې ته راپریم وتې تا اکسیډنټ هم وکړو نو اکثر چې ته راپریم ځي نو دا موټر سایکل داسې یو شی دی چې دی کې سیفټي نشته اوس په موټر کې یا په ګاډي کې ډاکسن کې چې کوم موټر کې څلور پایو ګاډي کې ناستې هغې کې سیفټي دا دی چې لکه خامخا که جنګېږي نو شو جنګېږي انسان ته خیری او په موټر سایکل کې چې نو دا کار دی چې لکه دې کې سیفټي نشته د مخامخ پته چیرې جنګېږي که روډ نه راځي راول به دې ولا سر راځي که څه څه شي سره جنګېږي نو سر به دې ولا راځي نو د هیلمټ دا اچول چیرې دا ډېر لازمي وګڼئ دې سره به انشاءالله ستا چیرې الله دې ټولو ته خیر پېښ کړي خو کم نه کم نقصان چیرې لکه دې سره به کېږي چې هیلمټ دې په سر نه کم نه کم نقصان به کېږي.